बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यो ځل بیا تاسو ته پر پانټیک کې نه کې هرکلی ویم. زموږ چې کوم نه کمانډ دی هغه د سیګنیچر انزرشن دی. ساين به څنګه انزرټ کوئ، په کومه طریقه باندې. ډایرکټ راځو سکرین ته. موږ راځو دلته انزرټ ته. په انزرټ کې چې کوم دلته سیګنیچر لاین ته دا کمانډ چې کوم دا به اوس یوز کوو څنګه په کومه طریقه باندې. نو د دې لپاره لومبی چې کوم یو فارمیټ که هغه د لیټر وي که هغه د اپلیکیشن ټایپ وي او په هغه ځای کې چې کوم دی تاسو بیا دا کوم ساين چې هغه انزرټ کوئ نو هغه په کومه طریقه انزرټ کوئ هغه به وایو. لکه دلته درالم ما ولیکه چې دا فارمیټ مې ورکړ او په دې کې چې کوم دی ما هغه لیکلو بل د هغې نه بد بیا درالم ډیر سر یا میډم د هغې باره کې چې کوم هغه انفارمیشن دی یعنی یو قسمه اپلیکیشن دی او دې ځای کې زه لیکمه چې ځای کې ساين کومه. او ساين دپاره که زه راشم او زه ولیکم سیګنیچر او سیګنیچر چې کوم دی هغه دغه ځای کې زه کومه یا د کس نوم چې کوم دی زه ورکوم او دغه ځای کې زه د هغه ساين کومه او د هغې لپاره دلته به داسې کار وکړئ چې را به شئ انزرټ ته او په انزرټ کې سیګنیچر لاین ته. کله چې تاسو په سیګنیچر لاین باندې کلیک کړئ نو دا وینډو به راشي. اوس په دې کې ما نه غواړو لومبی د کوم چې څوک ساين کوي د هغه نوم فار ایگزامپل زه چې بلال احمد او دا څوک دی دا CEO دی یا MD دی منیجر ډایرکټر. دلته راځم دا مې اوکې کوم چې کله اوکې کوم نو دې کې چې کوم دی دا فارمیټ راځي. اوس دې کې دا ایک سیمبل دی نو دا ایک سیمبل به چې کوم دی د دې یو خپل ټریک دی دا به ریموو کې څنګه چې دا ایک سیمبل پکې نه راځي. نو د دې لپاره به داسې کار وکړي شابه شي شیپ ته شیپ کې چې کوم دی ته به یو شیپ انزرټ کړئ او د دې د پاسه به هغه شیپ چې کوم دی تاسو ډریګ کړئ. لکه فار ایگزامپل ما دا واخیستم نو دلته دا کوم چې کلر دی دا او ورسره کوم آوټلاین دی دا دواړه به چې کوم دی وایډ کړئ نو اوس ورته وګورئ سیمبل چې کوم دی ختم. اوس دې کې زه دا پکچر انزرټ کوم د کوم چې ساين ما کړی دی پریویس ما سره په ډیسکټاپ باندې موجود دی نو زه به رائټ کلیک کوم رائټ نه بعد کې به زه راشم ساين چې کله ساين ایډ کوم نو ما نه به دې غواړي چې آیا ته ډاکومنټ کوم ځای کې سیو کې بغیر سیوینګ دا فایل چې کوم دی دا کوم چې ساين دی تاسو سره سافټ کاپی کې هغه انزرټ کېږي دلته نه. نو دلته به دا یس وکړئ دې تا نه غواړي چې هلته کوم ځای کې سیو کې زه چې په ډیسکټاپ باندې سیو کوم ډیسکټاپ سلیکټ کړه دا ډیسکټاپ نه بعد کې دلته زه ولې ورکوم نیم فار ایگزامپل زه ورکوم ایپ او دلته زه راځم دا مې سیو کړو چې کله سیو کړو ما ته چې کوم دی دا میسج دوباره بل ډسپلی شو. په دې کې ما نه ایمیج غواړي دلته به سلیکټ ایمیج وواخلي او ایمیج کوم یو دی فار ایگزامپل دا یو دی دا مې سلیکټ کړو د هغې نه بعد کې راځم دا مې څه کړو ساين مې کړو. نو دا زموږ چې کوم دی هغه سیګنیچر او سیګنیچر چې کوم دی ایکټیو شو نو دلته دا کوم چې هوم انزرټ وغیره دا کوم کمانډونه دي ایکسټرا نو دا ټول چې کوم دی ډیسیبل دي. کله چې ساين انزرټ شي دا یې سره به ډیټا انزرټ کېږي او دا ټول کمانډونه دا به چې کوم دی ډیکټیویټ شي مینینګ دې کې چینجز بیا تاسو نشئ کولی په دې ډاکومنټ کې. نو دا اوس زموږ نننی کمانډ انشاءالله روان کلاس کې نیکسټ کمانډ به چې کوم دی هغه ډسکس کوو. تر دې مخکې دا کې د الله په امان.